دا یو لتی پدا یو پختون ندې دین عربو ته تلې ولته د تیل مالګي دکان کو نو یو عربی تینا سودا کول نو هغه عربی په پختو نه پیدا دا پختون په عربی باندې نه پیدا نو که تاسو خیال کړی دا پختانو خاصه د مازغونه لګته شامی ناګان هغه عربی پسې دا پورته نه راپورته شو ته وی یره که اهل وحل کنحل نمحل هغه ګنده وسره ماربی وی بل دې امریکې پاکستان لسپې ور کړو چې دا خپل معلومه نو دی وته دا خپل څنګه معلومه وي دې چې قلوب یې نو وته غاپی نو هغه چې د امریکې نه په جس کې دلته کې راوړو په ایرپورټ کې د جس نه راکوس کنو په هغه پیدا شو نو دومره وغپل چې په ایرپورټ کې تینه څه ووته دی وته واپس تینه پونه که چې هغه سپي خو دومره وغپل چې مړ شو نو هغې ورته دا خو لا په ایرپورټ کې غلو چې لا بار به ستاسو څه حالات دي او داسې کې بل یو ماشوم و پلار ته وي دا جي زه څنګه شوی یم هغه وته بچی کله چې مې ستا مور راواده کړه نو بس وی یو ننګری مې د ګلونو راوړو هغه مې د کوټې نه بار کېښوده چې سار راپاسېدم نو ته پکې وې بس هغه خبره دغه ماشوم په دماغو کې وه کله چې هغه لوی شو واده یو کړو نو هغه هم په هغه واده په شپه باندې لنګری د ګلونو یوړو د کوټې نه بار کېښو چې سار دی ورغې نو چیندخه پکې ګرځېده یو بس ده وته غاښونه وچیچېده او سپلی وته وویستله ناګانې د مور په خیال چې و یه بچیه دا څه کې څه کې ده وایي یاره فرمان دی که لور مې نه وي که نه قسم په خدای چې اوس په مې دې لنګری کې چا قولې وه خو څوک هم لور مې ده بلکه تاسو خیال کړي سړی چې دا پېښور دی ریکشو ته ګوري را ګوري که نه او کله پکې سورلی کېني او سټاټۍ یې نو داسې کې هغه هیډ بریک والا چې راکاږي که نه او بیا کوم ورته کتلی وي او د جیل دی چړی سره په دغه پول باندې خیږي چې رکشه زړوي یا پکې او دوه سر لی زیاتي نو داسې به کېږي پروگرام وړاندې کوم الفاظ او معنی اوړو ندرزی پلا زلف زما رسوا بشي ندرزی پلا زلف زما ورسوا بشي پرد غریب ګلا پرد غریب ګلا تو د خلکو د خندا بشي او ندرزی پلا زلف زما رسوا بشي ندرزی پلا زلف زما دا فلن کوټ مخ کې سی د مچ په خونه کې د سم سې ډانډې نسوا د صبح سر خط خشته میوا کرکټ نور سدین نن سبا نور سدین نن سبا خو بس بیان د تور زل کو دې زل پی دی او زل پی دی بیان د تور زل کو دې نور سدین نن سبا زړه ګاډي د بډا بیری د خختو بټه د حالت مینا د لون کمر سر ته خطل یا حسب پلاس در نشی پټون مش پیمانا حسب پلاس در نشی پټون مش پیمانا د مخ کول جانا حسب پلاس در نشی پټون مش پیمانا رکشا د پشکال چیندخه زد جانان دیدن لدام اتور نرو رد جانن دی دلد داما تور نرو رده خدای را نن کی دا دسم کی تناونا تور نرو رده اڈا بلخوایم روان کلندر پریم دا گریوان کلندر یا بلخوایم روان کلندر پریم دا گریوان کلندر حکومت چت شتایل نه او د چت پر دام شه د قطور زلفه می چت شتایل نه او د چت پر دام شه د قطور زلفه می ایچڑا ما پیشی دی ما پیشی دی اچی تا اچی دو نو یارا مجھنے لپڑا ڈی بڑے تچ می مندل ټول جهان می مند او تچ می مندل ټول جهان می مند
مستمندل مندرون كيم رسيدون مدون كيم مستمندل مندرون كيم رسيدون مدون كيم تنها زينتظار كم مستدسترغو ولي فنا شويت دما دسترغو زينتظار كم مستدسترغو ولي فنا شويت دما الله مولا الله مولا يا ما وقت يا وقت تخفني يا زمان يا ما وقت يا وقت تخفني يا زمان وي الله مولا الله مولا يا ما وقت يا وقت تخفني يا زمان يا ما وقت يا وقت تخفني يا زمان وي خوار اريدونكو اوس مونږ تاسو ته د هغې ګانې الټه طرز وړاندې کوو چې نن سبا ډېره زیاته مشهوره ده زه چې کله مړ شم تورې جامې واغونده دا بیا څه شروع کړی دي مړې سبزی منډه ته زما یار سبزی منډه کې څه کې آی ګوپیان روړم آی یوک دینه ګوپیان خوري او دال دي شو نور څه لروړي نو مړې ګوپیان بروړم نه دا اوسنی میلمان څوک په چرګانو را منې کولی شي څه نو باغې باندې ته ګوپیان خوري او ګوپیان پې ځکه خورم چې ما سره یو شان شي سچی گوپی و خورما بیا پکٹ کے سملما سچی گوپی و خورما بیا پکٹ کے سملما گور پا ہوا ہوا چت سر برستن مے گور پا ہوا ہوا چت سر برستن مے راشه تماشا او کا نصرت زامن بوي ګور په هوا هوا چت سر برستن بوي ګور په هوا هوا چت سر برستن بوي سچي ګوبي و خرما بیا پکټ کې سملما سچي ګوبي و خرما بیا پکټ کې سملما ګور په هوا هوا چت سر برستن بوي ګور په هوا هوا چت سر برستن بوي سو په
خوخ وراك بس داز لو بغم جنبي اورا بها بها جت سر برستن ملي اورا بها بها جت سر برستن ملي سچي گوپي وخر ما بیا پکڑ کے سمدما سچي گوپي وخر ما بیا پکڑ کے سمدما اورا بها بها جت سر برستن ملي اورا بها Thank you.
پخلی گوا اوسے گرد وخانی اوسے گردوا اوسے گرد وخانی اوسے گردوا دې مطلب دا چې دا افغانۍ پیسې وې نه ګورې دغه نوم به نه اخلي
ولی او کنه دام دا کمل پیسی دی کنه سنگه چی زمون دا مل پیسی دی روز پخ پتا نمامی کنه چه تولی دا سخه پخه پیو پوده دی را بیگی را بیگی زمان بله چاری چارم بنا بیا چارم بنا چی دی خلکو لسل سرسو خوو کی نو بیا دا خو انجام داوی چی آبا دا پسی توپک را لی و آبا دا پسی کوتک را لی یارا بیاری جا سرخ کردی دی چاوی دا سری بد گئی ہو منی اگا باقی کمی پیسی چی پایتی شوی کنا نو اگا میال تا بگوان کی چالا قرض ورکلی نو اس ور پسی زن او را زن او زن او را زن او زن او را زن او والا کتی نو یو تک بودی اگر انتو سوئی اوی چی بس را دکلی پلاسو او گرز پخبو Thank you.
قرضداري نخبل کور غسل خانه يا بي وجه دشمني تخبل زان ساده د قرضا وسرا پس قرض ضرور وسرا پس قرض وسرا پس قرض ضرور وسرا پس قرض چپلي پس پال پلاټ واي په يو قرضا وسرا پس قرض ضرور وسرا پس قرض وسرا پس قرض ضرور وسرا پس قرض پلاس ور پسی پیس کو کرزا اسرا پس گرزا دور اسرا پس گرزا اسرا پس گرزا دور اسرا پس گرزا جیسی چپل غوارم رات وای پیو کرزا اسرا پس گرزا دور اسرا پس گرزا اسرا پس گرزا دور اسرا پس گرزا اسرا پس گرزا دور اسرا پس خبرنا السلام علیکم دا ریڈیو گڑبڑستان دے دا میراوس گڑبڑی نا خبرنا ہو رہی اغا بلورز ڈک شو چے دا انڈیا وزیر اعظم مسٹر واجپائی اغا چار پائی سر دا ٹائی دا حکومت دا تختے نا سر دلان دی دا قصابانو پا تختا راپری واتو دا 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 حکومت پا ختم دو باندی خوشحالے کارکلی شوی دی دا دلی خار پینزو سو اجلاگانو دا خوشحالے تمبلو نا اغا گولی دی او زه پځه باندې ډانسونه او ګډاګانی کړی دي البته د کلکتی پودریان ډیر غمزده معلومیدل او د دې خبرې په اوریدو سره یې داسې غمراجی ښکاره کړه چې هغوی پوره څلور ورځې پوډر ونسکل او د پوډر د سکلو نه بایکاټ وکړو اوس موږ ته یو نوې خبر را رسېدلی چې سخر د سحر سردریاب په سیند کې شامتي پوډری دیارلس منکب نیولې دي او دا څومره غټه د خوشحالۍ خبره چې بیا هغه کب یې په یو لاس د سیند نه رابار کو د شامتي په مړانه چې پوډریان د پوډریانو صدر صاحب خبر شو نو سمدستي خپلې اوجرې ته وغوښتو او په ان پن کې ولا د لوړی پروګرام وکړو او بیا ورته د پوډرو د پونو هارونه بڼېدلې په غاړه کې واچول په دې پروګرام کې د قوشا پوډریانو ګډون وکړو او شامتي ته د عقیدت پیردونې وړاندې کړې واپا د تمامو اوسګار خلیل لپاره نوې خوشخبری دا سوال سمینا په انګلند کې ورلد کپ شروع شوی دی تاسو ټول به روزګار ته درخواست دی چې یو منټ د پاره بل وخت ځای نه کې خپل ټی وی نه مخ لر نه کې ځکه چې دا مو کا سلور کال پس راځي تاسو درخواست دی چې خپل کارونه پټپی بند کې او ټی وی تاسو ترګي اونې سه چې چا کر ټی وی نه نو وګ ریډو تکی دی اوس په تفصیل سره خبرونه پرون په جناب پارک کې د چرګانو د غلو یو زبردست جلسه وکړې شوه د جلسې مشرانو په خپل تقریر کې دا خبره ښکاره کړه چې د صوبه سرحد عوام د چرګانو د پاره ټاپونه پیدا کړي دي او د کلو چرګوړي په کورونو کې بندیوان ناست دي ځکه چې زموږ تجربه کال مرګري د چرګانو په نیوو کې ناکامیابه شوي دي بی بی خبرې له زور ورکړو چې د حکومت خلکو ته پام شي او د کلو خلکو ته دا خواست کړی دی چې دوی د چرګانو نه خپې ازادي کړي او مکمل ازادي دې ورکړي که په دې خبره غور ونه کړی شو نو زموږ به مجبوره شو او د دوی چرګان به بیا سره د ټاپونو د کلو نه اغوا کړو په دې پروګرام کې دا خبره هم اوچېړلې شوه چې د کلو خلک اوس جماعتونو ته د پلاستیکو په چپلو کې ځي دا زموږ دپاره ډېره ګرانه شوه چې نور کله به موږ د هغوی د سرمنو سپلای پټې کړې نو زموږ به پې د پوډرو پوره پروګرام روان و اوس چې د پلاستیکو سپلای را پټې کړو نو د پیردو سنیما خوا کې پاټک سره راله دوه نیمې روپۍ هم نه کوي پا
پرون په صوبه سرخط کې د ګڼو خارونو اپیمیانو په پیښور کې یو عظمي شانه مظاهره کړې ده. هغه دې اپیمیانو ته د حکومت تعداد مطالبه کړې ده چې د اپیمو کرونده دې ازاده کړي شي، ځکه چې موږ سقر اووه بجې او دسماتی تکینو نو ماسپخین دوه نیمې بجې راپاسو، په دې وجه رانه د ماسپخین جمع هم قضا شي. که حکومت چېرې زموږ په دې خبره غور ونه کړو نو موږ به خودکشي وکړو او زموږ په خودکشۍ کې به حکومت ته ډېر زیات نقصان ورسي، ځکه چې هر سړی پیدا کېږي خو اپیمي سړی ډېر په مشکله باندې پیدا کېږي. هم دې ځای کې خبرونو سر وخوړ، اجازت غواړو د خدای په امان. اخباري سرلیکونه اوس تجارتي خبرونه په میله کې د غوی ریټ دی شپږ نیم زره، د لنګې میخې ریټ دی یو لس نیم زره، او د کسابي میخې درې نیم زره او اتانی. موسم پاش غلې کې دومره غوره شوې ده چې د مري نه خلک راغلي دي او دلته ډېرې شوې دي. په ډبګرۍ کې ډېر باران راغلی دي او د ټولو خلکو نه کټونه او اسپاګونې اوړي دي. ڈکڑ ماں رونو دے بانڈکڑ ماں
کوټه نو وشتم په پیاله او پرچتم کیو مېری مچ تم کیو مېری مچ تارې نن پما باندې دګي تو سه بیا کړې کچ تم کیو مېری مچ تم کیو مېری مچ تارې نن پما باندې دګي تو سه بیا کړې کچ تم کیو مېری مچ تم کیو گلخانا گرانو اوگلونو اوریدونکو اوس تاسو په خدمت کې چرګوټي صاحب راځي چې تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړي او د خپلو خپلو چرګوټو ته نظم ووایي. نو چرګوټي صاحب هغه دې روان شو. اے دادا ډې رانه روته داری کو سبان راتو شو او چرګوټي صاحب دادی سټی ته رو رسېدو تاسو راځو. چرګوړي صاحب جی شکریہ وای یو خپل شان دین زمزم غوړي چرګوټو دوه دا ټول تاسو استقبال لا غلي میرا بانی میرا بانی ها دا نظم انوان دی بانګي وا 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 زی مل کرم د لګي زی مل کرم د لګي قدر ټول کوي د سپي وا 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 خبر آورا محکم آلی ما توائی چی کشی نو جو وارشتا و نو ربشی نو دانی را چی نستشی نو بیا زمان برد خوشی نو سوک میں پا غرگولی او سوک میں پا ڈانگی بل بیم بندی زو دوم را کوم کار ناری و حم سخار زما بیو مرد خوار نسیم می دی ناچار نویست پوس می نیشتا کشم مر پتوغا کی ایست پوس می نیشتا کشم مر پتوغا کی دریم بندی ارشاد گلے بھی کباران زگردم پلیران سوکن کبھی پرسان کارچی شی مہمان نو خبر بیا بیا قدر میں پیدا شی اچھے سوک میں لالے کنا قدر میں پیدا شی بیا دیر زیاد دفانگی سلو رم بنوارا کنا خالی دی ارشاد ارشاد تو ولی خان دی بے بے دی چکلا میں حلال کی مانا چرگیا تو مل یو خبر ادزا چکلا میں حلال کی پمڑینی میں پیمال کی شاٹھینگے میں سنبھال کی شاٹھینگے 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 میں سنبھال کی شاٹھینگے میں سنبھال کی خبر نہ ہو رہی ہے ٹول کی مارا گلیش نظر دے مڑا تاکھوا تا مونگا پگڑی گو نو پمڑینی میں پیمال کی شاٹھینگے میں سنبھال کی بچی میں خپل خوشحال کی بچی پہ خپل خوشحال کی زمانہ بچی پہ خپل خوشحال کے نو نظم دے چاپی رانا کی نی سو پکٹ کی اور آخری بندے ارشاد خالدی بی بی جی نہ رشتہ خالدی مور ارشاد ارشاد
جا کڑوی کنگلے زناس تیم پا بلے وزر میں اوڑی سیلے گیدر میں چیز گا پا گیدر چی میز گلے آو گا نو خبری بیچا سر غمی یو پی کرمن خد چی پر یاد زمالی کی پا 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 ولی قربان شم اسی ما تانیو تا پوس کولو بلکل وایستا نظار شم ماوی کنا چی تو خدا هری گانی دیر کولی نکل جوڑو لی شم اولو گی شم خنن سوا یو گانا راواتی دا او دادا نلا پوری پاتی شوی دا اغا کما دا اغا دیر مزیدار گانا دا وی اشنا زلمیشو زما مازان سر نگر زوی نو تا بس زان سر او گردی خوچی چنگ دیزان سر بوزی نو صدر تے پا مخا کی کیڑے پی واخلی جامے پی واخلی بنگری پی واخلی میک اپ پی واخلی واخو دے خوار کنگال کسا کدوس نگر دی گانا خو سدا تا گانا یادو مدا تا گانا بولو خو خو گانا وا خو خو خنو دا سی کار دی کنا دا یو خو خو دی کون دیو پا دی بلی وورا نو رازا چی استا سن نسیگو آزازا بسم اللہ کا سازیانو راباندی کے پی غازیانو غریبانان خیٹ دلوگے نا باج گرزوی غریبانان خیٹ دلوگے نا باج گرزوی قاد دوڑو رغلے بے قاد دوڑو رغلے ارسڑ بوج گرزوی غریبانان خیٹ دلوگے نا باج گرزوی غریبانان خیٹ دلوگے نا باج گرزوی قاد دوڑو رغلے قاد دوڑو رغلے خبر
نن سبا خو زمونگ داس سو خانه دی چی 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 نن در روپه لوتو نکت شد در روپیز تپره او پینز رو پینزو وار چال را تا خلق پتا گرده او ارس یو خواتا که خوز در دولکی دی دنگت نشم تینگه دی استاز خوخه ما کنه مور پلار که اینه منی ده مور پلار پا حق که خزاسی گره مور پلار خوب بیم زمان مور پلار دی او پاتشوی تو نو پتا بندی بلک سو چکم ده قصابانو پا تختا ها نو لکه دیر گرانه ده مور پلار دی او پا ما با سو چکی تازه بخ پلا خوخه ولی نم کری سو ولی نی ما پا خپل خوخه باندی کلی ده چا پا خوخه نه او اوز چی کم دیگنه ده چا پا خوخه نه پا خپل خوخه می بدیشی سو؟ او ده خیر من ولی ده بدیشه ما بورا چود ده سه کنه از ستا طول خبری منم تارا تاوی ماما کاری مزام می نبزم تا
تاوی کاکا کری مزام آوی نبزم تاوی ترور کری مزام آوی نبزم اوست بس خبر بزیشم گور خبر آورا بابا خو زمان دیر غلطی شویده چی تا تا ماویلیو اے خبر آورا خالدی بی بی وایا وایا ننن نبز داسی کارو ککن چی ماما گانو کرمزا تروریانو کرمزا مڑی اے بی بی کرم دیزا نانا گانو کرم دیزا مڑ خبر اور دا خلاصی کے چی چنگنا با تجلا گانو کرم دا او خبر ای وزما ہو رسوال دا تا کم چی دی کور تا بیا مراز خوا ویمت دا خبر بلی چوئی مونا منم خوا دا ارمان بلی پسلو پاتی شی پلو بمی پاتی شی لکتا پا ما تین شوی آو وی خدا یا دا بسکی گی وے مزنے دما او کتو جر دزی کنا نو پما خدی خا بس چت نزی نو لبلا سندا خو دے گا خبر او کڑی او سڑیو رضا کو دو رستا من او جدی دا پد پینزے نو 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 خزی تے وی کن وے کت دارو نہ کے جس دارو کما نو بس خبر دا سنے چت نزی نو بس خدا کڑی نو کام دی مون بدل لار سو میں پما خدی خا گرانو ملگرو اس تاسو تا یو داسی گانا روان نکام چنن سبا پا دے گانا باندے دیر زیادی جگڑیم کی گی او زی پا دے باندے دا لبزونا دیر زیاد مشہور دی حالانکہ دا دی سا خاص بنیادی سا وجہ نشتا دے بس یو لبز دے چی مشہور شی دا پا آر علاقہ کے اس دیر مشہور دی او خاص کر دا سوات پا علاقہ کے چی اسے گردوا نا پا دے بارا کرا شی اس تاسو پا خدمت کی یو گانا سوکی ز فوجی ما فوجی وی دا بس کی شمشتو الو شو گورا سوک دی با یہ صبر کا الو کنڈیو باسا کنڈیو باسا ہاں بی بی جی میں نے آواز سن لیا آپ لوگوں کی ابھی کنڈی نہیں اتاریں گے آو مادت لری نے دیکھ لیا زمڑا لری نے دیکھ لیا ہم نے کنڈی نہیں لگایا چابل چا لگایا ولی نہیں لگایا نو بیادا تا دن کیوں جوڑا کڑی کیا ہے یو منٹ زبر ہوتا ہاں ننا یو منٹ نچی دو منٹ تا نگورم در زما وی شمشے تو دا کنڈی بو سوکو باسی معلوم دا دا چی زم غل او تم غلا آغا سنگا نو بس ما پی دا دی رپوٹو لیک آو سخرے دا غرے جان دی پم کا وپو جان دی
بستناكي يو بوجي جيمين كوندي كي دي پا بستناكي اي تختي كي دلاندي تختي كي دلاندي اخنا دن يري كي طول دا دب مسلمانان دي او ما جوا كوندي ما جوا كوندي پام كوا پوجان دي پام كوا پوجان دي او بلاچ دا بجلے كبي سوکا ساندی او خلق دے خبر شو سو